د فیسبوک کتل شوي ویډیوګان چې دي دا به څنګه ډیلیټ کوئ یا تاسو کوم ویډیو کتلی هغه به دوباره څنګه ګورئ. اکثر د ځینې کسانو یو ویډیو خوښه شي یا ملګرو ته ښایي یا بل کس ته ښایي نو دې ته بیا نه معلومه چې دا ویډیو به کوم ځای کې پرته وي. نو دغه تاسو کته هم شئ او دغه تاسو ډیلیټ کولی هم شئ. دا دواړه د یو ځای نه کېږي، دا یو د یو ځای نه کېږي، دا بل د بل ځای نه. بل لا چې اوس دا نوی اپډیټ راغلی د دې نوي اپډیټ سره په هغې کې بدلي هم راغلې ده. د دې نه مخکې موږ په دې باندې ویډیو کړو نو تاسو خپل کتلی شوي ویډیوګان چې دي هغه په اسانو سره کتلی هم شي دوباره او مکمل خپله هسټري چې دا ختمول هم شي. ځکه که ستاسو نه څوک موبایل واخلي نو ستاسو دغه هسټري چې دا هغه کته چې د کوم قسمه ویډیوګان چې دي دا ګوري. یا تاسو د خپلو کشرانو موبایل لا واخلئ او تاسو د هغو فیسبوک ګورئ چې دی کوم قسمه ویډیوګان ګوري نو تاسو هم د دغه ځای نه د هغه ویډیوګان چې دي دا دوباره هم کته شي. نو اول نمبر راته دا ښیم چې تاسو خپلې کتلی شوي ویډیوګان چې دي دا به دوباره څنګه ګورئ. لکه دوباره دا تاسو ته راځي نو دا به تاسو څنګه ګورئ او ښه په اسانو ده. زیاتر کسانو ته به دغه ځای چې دی دا معلوم وي خو د دې ختمېدو دا چې دی دا به ډېرو کسانو ته چې دی دا به نه معلوم چې دا به موږ ډیلیټ کوو څنګه. نو موږ د خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا چالو کوو. د سیټ ته به تاسو ته زموږ د فیسبوک چې دی دا به ښکارېږي. موږ خپل فیسبوک کولاو کړی دی. نو که تاسو کتلی شوي ویډیوګان ګورئ، کتلی شوي ویډیوګانو دپاره به تاسو داسې چل وکئ چې تاسو به خپل ریل د اپشن چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. کوم چې د ریل د اپشن دی دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به کولاو کوئ. دا موږ د ځان سره کولاو کوو. چې څنګه موږ دا کولاو کوو نو دلته کې به تاسو ته څه اپشنونه چې دي دا به شو کېږي. دې طرف ته خو د لایک کمنټ د شیر او د سیو کېدو دغه اپشنونه چې دي دا موجود دي. که ویډیو خوښه شوه دا هم د ځان سره تاسو سیو چې دا لازم کوئ. نو دغه شانتې د دې ځای نه خو دغه کېږي. خو که له پاسه تاسو وګورئ نو له پاسه تاسو ته د کیمرې د سرچ او د پروفایل پر دا نښه چې دا تاسو ته ښکارېږي. نو کم د دې کس دا ګول دایره چې ده د دې کس دا نښه چې ده د پروفایل له دې په شانتې نو دا به ځان سره چې دی دا به ووایي چې څنګه را تاسو ووایي. نو په دې ځای کې تاسو ته ستاسو کتلی شوي ویډیوګان چې دي هغه به دې ځای کې تاسو ته راځي. دلته کې بیا تاسو ته درکړي دي تاسو کومه ویډیو شیر کړې ده، کومې ول لایک ورکړی دی، کومه تاسو کتلي دا ټول هر سره چې دی دی به دې ځای کې درکړي. نو دلته کې به تاسو دا منځنی چې دی دا به تاسو ووایي واچ ریل چې دی لکه کمې کتلی شوي ریل چې دي هغه دلته کې دا ډېره پرېره بټن سره هم ده. نو دا چې دی دا د ځان سره څنګه تاسو ووایي نو ستاسو کتلی شوي ویډیوګان چې دي هغه تاسو ته دلته کې چې دی دا شو شي. کومې ویډیوګان چې موږ کتلي دي ټولې دلته کې شو شوې. نو دلته کې تاسو خپل کتلی شوي ویډیوګان چې دی دا کتلی شي چې کوم قسمه ویډیوګان تاسو ګورئ ټول به تاسو ته په دې ځای کې چې دی هغه تاسو ته شو شي. نو په دې ځای کې دغه ویډیوګان چې دي دا تاسو کتلی شئ. د دې ځای نه چې دی موږ به وځو موږ به واپسې د مختار چې دی دې ته به راشو. اوس چې دی کومې ویډیوګانې موږ ډیلیټ کول لکه کوم چې موږ کتلي دي هغه ډیلیټ کول غواړي لکه دغه هسټري پرته ده نو دا هسټري مکمل چې دا ختمول غواړي. نو دا چې دا به اوس موږ ختمو نو دا به ختمېږي د کوم ځای نه د دې ته ځو چې دا ځای زیاتر کسانو ته چې دی دا نه دی معلوم. خو د دې لپاره به تاسو صبر کوئ. داسې نه چې تاسو ووایئ دغه اپشن بیا ځینې کسان کمنټ وکړي خو ډیلیټ نه شو نو دا لږ هسټري نه وي. ځینې کسان چې فیسبوک جوړ کړی هغو به خپله هسټري چې دا به نه ختمه کړي. نو په دې کې ټایم چې دی دا تېرېږي ټایم به تاسو دې له ورکوئ. که تاسو بار بار ختموئ لکه زر زر یو ختمه کړي نو بیا به ستاسو هسټري چې دا به زر ختمه شي. خو که تاسو نه یې چېرته ډیلیټ کړي نو بیا چې دی دا ټایم ګوره ډېر زیات حالي. نو ځینې کسان اکثر بیا کمنټ وکړي ځکه د دې نه مخکې موږ په دې باندې ویډیوګان کړو نو ځینې کسان وایي هغه هسټري خو چې دا ختمه نه شوه او تا چې دی دا دروغ ویل. نو دا په فیسبوک کې خپل اپشن موجود دی دا پکې موږ نه دی اډ کړی نه دا اپلیکیشن چې دی دا موږ جوړ کړی دا د هغو له طرفه دی او هغه تاسو ته وایي چې د دې ځای نه تاسو خپله هسټري چې دا ختمولی شئ. د هغې لپاره به داسې چل وکئ چې دې ګوټ ته به تاسو ته دا درې کرښې چې دي دا به ښکارېږي. مخکې به د پروفایل تصویر موږ د دې لپاره والو. اوس دا درې کرښې دي دا د وخت وخت سره چې دی دا چینج کېږي مو نو تاسو به دا درې کرښې چې دی دا به ځان سره چې دی دا به دغه شانتې ووایي چې څنګه دا تاسو داسې نښه کوئ د دې ځای نه که څه دا نه نښه کېږي. زموږ به دې کې مسله ده نو موږ به دې پروفایل ته راشو. د دې پروفایل نه به دا درې کرښې چې دي دا به نښه کړو ځکه د دې نه مخکې ما دا نښه کول نو نه نښه کېدل د هغو له طرفه به مسله یا به زموږ دغه وټساپ چې دی دا فیسبوک و د دې اپډیټ به جوړي نو د دې د وجې نه دغه نه کېږي. دلته که موږ دا درې کرښو خپل پروفایل ته رالو دلته له پاسه دا درې کرښې چې دي دا ښکارېږي دا موږ وو نو تاسو به دې مخ ته چې دی دې ته به راشئ. دا مخ چې دی د دې ځای نه تاسو کولی شئ دا به ځان سره ووایي. دلته کې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ اینڈ پرایویسي دی لیکلی دی. د سیټینګ دا نښه چې ده دا یو پرته دی. ځینې کسان به په انګلیش نه پوهېږي نو دا نښه چې ده دا به ځان سره ووایي دا لیکلی دی دغه پیزي ګول دایره دا به ځان سره داسې نښه کوي چې څنګه یو دا نښه کړه نو تاسو به دلته کې د فیسبوک سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. له پاسنی اولنی به په دې کې تاسو ته راشي سیټینګ نو دا سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. چې څنګه هغه تاسو ووایي نو تاسو ته دا سیټینګ چې دی دا کولاو شي. چې دا سیټینګ کولاو شو نو په دې سیټینګ کې چې دی تاسو به لاندې راسئ. دې له مکمل دې کور کوئ په دې ورځو کې چې دی دا لاندې دی که بیا په دې کې اپډیټ راغی او دا چینج شو نو تاسو به دا اپشن چې دی دا به ګورئ. دلته لیکلی دی اکټیویټي لاګ دا لیکلی دی دا به تاسو ته ښکارېږي اکټیویټي لاګ دا درې کرښې دي او سرون ته
ټاکې هم شوي دي دا 3 ټاکې ورته شوي دي او 3 کرښې دي دا چې دی دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي دا به ځان سره کولاو کوي چې څنګه دا کولاو کوي تاسو به دې مخته راشئ د دې نه مخکې چې موږ دا کولاو کړو نو په دې ځای باندې شو کېدل اوس په دې ځای باندې چې دی دا نه شو کېږي نو تاسو به دا اولنی اپشن چې دی دا به نښه کوئ دلته کې دا نور تاسو له درکړي دي په دې کې نور معلومات دي په دې کې کته غواړئ خو تاسو به دا اولنی نښه چې دا د ګوټ ته تاسو ته ښکارېږي دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ځان سره ووایي چې دا څنګه تاسو ووایي نو تاسو دا اپشنونه چې دي دا کولاو شي دا کولاو شي نو په دې ځای کې یو پوسټ لیکلی دی تاسو به ځان سره دا پوسټ چې دی دا به ځان سره ووایي منیج پوسټ لیکلی دی دا منیج پوسټ چې دی دا به ځان سره چې دی دا به نښه کوي دا به نښه کوي چې څنګه دا نښه کړو ویوالو نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته کولاو شي نو چې ورپسې مخ کولاو شي نو د دې ځای نه چې دی تاسو خپل پوسټونه چې دي دا کولی شئ اوس دلته کې دا موږ څنګه ووالو نو دلته کې زموږ دغه ویډیوګان چې دي دا دلته کوم شو دا ټول پوسټونه چې دي دا شو لکه موږ دلته منیج پوسټ چې دی به دا په دې باندې به کلیک وکړو دا به ځان سره چې دی دا به کولاو اول به ځان سره کولاو کړو ځکه په هغې کې ټول پوسټونه راغلل نو موږ دا نښه وواله کولاو یې کړو دلته کې سی مور چې دی دا به ځان سره و سی مور ووالو نو دلته دا اپشنونه راشي په هغې کې بیا ټولې ویډیوګانې راځي په هغې کې چې کومې تاسو لایک کړي شیر کړي لایو چې دا کړي مکمل راځي خو موږ به دا دغه شانتې کولاو کړو دلته کې لیکلی دی ویډیو یور واچ دا چې لیکلی دی دا به تاسو د ځان سره چې دی دا به کولاو کوي واچډ کومې چې موږ کتلی شوي ویډیوګان دي دا چې دي دا به ځان سره کولاو کوي دا اپشن چې دا اپشن تاسو د ځان سره کولاو کړو نو تاسو به دې مخته راشئ چې دې مخته راغلی نو هغه ویډیوګان چې دی هغه موږ ته دلته کې چې دی شو کومې ویډیوګان چې موږ کتلي ټولې دلته کې شوې چې شوې اوس د دې نه تاسو کوم ویډیو ډیلیټ کوئ نو دې خوا دې ګوټ ته 3 کرښې ښکارېږي د دې ځای نه ډایرکټ ډیلیټ هم ولی شئ او له پاسه دا لاندې اوږدې لیکلي دي نری لیکلي دي کلیر ویډیو واچ هسټري دی لیکلی دی کلیر ویډیو واچ هسټري چې لیکلی دی چې دغه تاسو ووایئ نو ستاسو مکمل ویډیوګان چې دي دا به ختم شي څنګه دغه تاسو نښه کړو دلته کلیر ووالو ورته زموږ ټول ویډیوګان چې دي دا به اوس ډیلیټ شي نو په دې کې بیا لږ ټایم چې دی دا تېرېږي نو په دې طریقه باندې تاسو خپلې کتلی شوي ویډیوګان چې دي دا هم ډیلیټ کولی شئ او که تاسو یو ویډیو دوباره ګورئ نو هغه تاسو هم کتی شئ خو صبر به ورته کوئ دا اوس ما دی ډیلیټ چې دی دا نه شوي نو لږ ټایم چې دی دا به اخلي لږ ټایم پس تاسو مکمل هسټري چې دی دا به صفا شي